اگر دیو مار چا مل کړي دي اتل سپوټو په دې سره خکرو دي کی متی مارو ما چې ژوند دي نه ولې نو کروڑ روپے به در کړي وي داسې مارو ښه داسې مارو خو هغه مل کا هغه چغي والي لګړ ورو چې دی مړو خلینې هغه مار او دی خلینې دومره ویني به دې لبی چې یو لګن ویني به دې خلینې به دې ما ته یو ویډیو راولې غلا اکثر اوس خلک مل کې نو ما ته راولېږي وې دې سنوم نه مړ مار وې دا ځکه وم تا مړ کړ په پاکستان کې 200 باتیا دي په دې 200 اتیا کې به زمون 15 پیسه د ماران داسې چې هغه ته اوچی چې نه ته به مړ شي اته ویډیو له لاس کې ورکو او یو غټ مار راړ وغه ورې دې سر ته واچو بیا غو وخت او بیا یې کوم تعویز دی راځه یره چې دا خبره وکړ ما ته هغه خبر ما ده دې خود ګمرا کول کوي ما ارث پرې خو درو هغه کانګړې هغه ماران نو هغه لکه شوتل بند نه لري شوتل لړ مو داسې لکه واخه چې راخلي داسې مې راواغستل او داسې داسې مې کړل ما ما سره خو تعویز نشته را ته سکه یار ما ته خو خلک بلبل طرف تاړې ما دا غریبانان دي ګوړلې له شل دو پیر اوري دي په تعویز واخلې ا دې بیا دا کسي هغه جن ما داسې مکه وکړ سره تعویز یو مار بیرانی مار بیرانی ولې ما لوی غم به جوړ کړه داسې ما مکه و بنګ تعویز قدر کو تا پی آیاتونه د قران سورتونه دی بلیګلې دي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اوگرانو کتن کو شاہد خان شاہدم زما پسنگ کے ناس محترم یقیناً تاسو بد فیس بک پا پانا پا یوٹیوب ویٹی خبر بانے کا تلے اندلیب سیب کم چے دا پختو جب خدمات کئی دا ادب سر تعلق ساتھی شاعر ہم دے خنن سبا اکثر زگور منو دے ماران رانی سی دگا والا کے بتے تپوسن کوم د مارانو چے دسری جازی دی پاڑو گر دے اندلیب صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام د ټولو نوال خو شاهد خان تا تا استاد کتون کو تا هر کلی وام تا کیمرامن ته په خیر علی وام سو بابا ته پراتک چرالی او استاد ډیر خدمات تی ما خو التیم تاسو ته وې تاسو د خپل مرای چړو سره مخی او دا ډیر ګران کار دی دا هر څوک نشي کولی تاسو چې کم زیار کوي تاسو چې دا پختون په کومه سملاری تا کوي د دې پزولونه د پیرانونه د رغجالی پیرانونه نو دا زمنګ تاسو یو فکر دی خدا تاسو کولی چی موږ داسې نشو کولی تاسو ګران کار کوي الله دې لرا چې دې کام ته سم لار کوي دا کام دې الله په سم لار کی مننه اندلیب صاحب زه خو خپل هم د مشرانو نزد کړه کوم د مشرانو څنګه نه سړی را کوم تاسو اکثر ما په فیسبوک کې دلی تاسو هغه ملغلری الفاظ دا غنم چې سړی وای ډیر زده کړه کې ډیر خولي الفاظ استعمال ادب سره تعلق ساتي خپل طرف د میاغ ورځ را ده کیمرامین مستاز یو پروگرام خود پائے کی تاسو مار رہنی ولې چې ته چک نه لګی ته دغه حقیقت لګو وای زه خو اکثر ګورم زم کده پاړو ګرانو سره کم ماران دی به تیغا خستلې زخر به تیستلې تاسو به جنا دا هر مار کې زخر نشته ټک نور کوي خای زه د ډیر وړکو دي نه مونږ به ډنډونو کې مونږ جبو سخه کورو په دې په شکل کې چې بد او بم برالي دې کې و ماران عمره دل مونږ به د میان دا کټه میان مار مهای چې هغه وخت په خلکو وته دي چې اندخې وې نه به خوړل اوس که د سین میان په بازار کې پراتی او کټه میان یا مرمهای راځي نو سین مایه څوک نه وړي د ډنډ مایه څوک نه وړي اکه مرمهو پسې خلک ګرځي اوس هغه نایاب شوې هغه خواږې شوې هغه خواږه میان نو موږ به دغه کو دغه میان به مرانیول نو دې کې به ماران راتلل زم د وړوکوالي نه موږ به جبې ته پلار پسې ډوډۍ چای وړه ماسه خبرې د ودې راب کې به ماران هغه وخت ډیرو خو اوس ولې پښتنو نسلونه ختم کړو زه پښتنو ته دا جولای غړوم چې ار مار نه چې په مارانو کې په پاکستان کې تقریبا 200 اتیا قسمونه دي د مارانو په پاکستان کې اسی په دنیا کې سوار لسو قسمونه دي اقسام چې کم دي قسمونه هغه سوار لسو خو په پاکستان کې 200 اتیا دي په دې 200 اتیا کې به زمون 15 پیسه د ماران داسې چې هغه ته اوچی چې نه ته به مړ شي مړ بچی دا نور ماران نه دي دا پنځه کم سل فیصده دا اس به سره خلک مړی پښتون چې مارو ویني شاهد خان نو یا غرګې ګوري او یا لرګې او بیا که سوړي ته ونونو نو یو کو کودا دراړه او ګینتری راړه که ګټو ته ونونو نو هغه ټوله پړای ګټي باړای خو مار براو او نن سبا خو چې لکانې مړ کې نو داسې دوه ځای کړې فیسبوک لې تصویر ورکړې وي موږ لوی کار وکړو جهاد وکړو ماتم خلک وایي رالیږي راته تصویران وېدا کم مار دی او دا زری لري هغه دی عمر چې عمر کړی دی اتل سپوټو په دې سره خکرو ډیر قیمتي مارو ما چې ژوند دي نه ولې نو کروڑ روپے به در کړی وې داسې مارو ښه داسې مارو خو هغه مل کا هغه چغي والي لګړ ورو چې دی مړو خلینې هغه مار او دی خلینې دومره ویني به دې لبی چې یو لګن ویني به دې خلینې به دې
ما ته یو ویډیو راولېګل اکثر اوس خلک ملکینو ما ته راولېګي وې د دې سنوم دی و مړ مار وې دا ځنګ و تا مړ کړ سلام ویلې چې ماران بمړې وې ته وای چې می مړو یو نو زوام یره د دې کې د عجز ماران تاسو اسې مړ وې بل ز بتاته په خپل موبایل کې د دې د تصویرانو خیم ستادي کتونکو تبا او خیم دا په شکل او بادرو د دوه میاشتې کې دی کنه دا د مارانو د ملن هغه دور دی دا پرې په ټول کال کې صرف دوه میاشتې ملن کوي دا دا وګورئ جی جی دا لږ راواخلئ دا اوس دی هغه ملن دی اکثر خلک دی دا وایي کنه وایي چې یو دې مړ کړ نو بل در پسې راځي دا دا دواړه جز ماران دي دا نر دی و هغه لاندې مادي ده او دی دا ملن چینو دا چې لږي نو درې ګنټې بادرو او پا شکال کی تاسو کوشش کوئی چی دشپی لونه مکوئی دشپی وا خمری بئی دشپی پا پتو کی مگر دی که تاسو اوبا کوئی دغا کوئی نو خیال کوئی که ماران و دوی او دیولی دنو خواله ولی مزی لری ای دینا دک وقت که دی لیر پازابی دیر بدوم گنی چی دغا وقت که ورلدی نو کوشش پکار دی باقی ماران دل خلکو نسلونه ختم که شاید خان نی پری دی مړی زوام چې کم زاری لده نو زا خیر دی اغم مڑکا خوتی پی جانی ننو تر اٹول مڑی و دلتی زاری لد دنیش برابر دی کم دی لکه خلک مړی نی پری دی سا تو منا نکاوم جی دا شعری چی دا دا هم پا بنده باندی رازی او دا چی پتا راشی نو دا بتا درمنی دا بتا خوگی غنی خانوی شعری هم یارانه دا نه پا زور نه پا زارای شی نه پا چل نه پا اونر شی و نه پا مال نه پا خوارای شی دا پا خپل کیگی نو اخشخه شعری آقا دا چی پا خپل وشوا خپل الهام الهام جی وشوا که تا کلم راوانست و شیر او بلی که شیر خوخ کلی بنی زغر مده که پروتم دیگ وقت که می یوماشی بنو بنو کرل پا غیمه که تولی کلا پس را غرمه که می یوماشی وقت که او بنی ده پس را غرمه که می یوماشی وقت که او بنی ده ما ویل سکه وی چی پریمی ده لگیم که او ما ما وی ده ورزی رنا گرزی ده مچک وحی تا ویلی گرانی ده نو ده زکا ورطیم که او ما یو دل میره پکی سوچ ورکو بیلی شاعت راکو پاگی می که تولی کرده ده پکی سوچ می ورکولو بیلی اونی ولم ده پکی سوچ می ورکولو بیلی اونی ولم طول ریگ دیده ما پا یو بوٹ که ده جیهان بیلی و او دیکی ناسا پا می چاخوا که اوی لارا بیلی ده مرگ بعد شم شکر دیده پاکستان بیلی و یو بنا تدا سیوام چی بیت پاکو او بنیتو باندی اوچیگی لنگی بی تپاکو او بنیتو باندی اوچی گی لنگی کچ او ماسته سکی اغیی کرے لسی بیا نوی او عجیبا ملک تیر باران سوال پکی نشو کولے باران شیبا اوشی او طول رس بیجلی بیا نوی بیجلی زان سر بودی شاید خان زمان دو بچی دی یو ارمان دے او بلگران دے یو ارمان دے او بلگران دے دای نمونه دی جی ما یو غزل کی دا سی ویلی دی که یو دیر گران دے نو بل میں ارمان دے که یو ډیر ګران دی بل می ارمان دی ځان ګڼي ځمکه په ما اسمان دی زه بوډا کیږم او هغه ځوان دی زور یې منمه ښه پالوان دی په ما مین دی او زما ځان دی کشر د مور دی زموږ جهان دی او مشر یې بالکل زما په شان دی کشر د مور دی زموږ جهان دی مشر یې بالکل زما په شان دی چې راښکاره شم وای بابا جان دی د اندلیب خپل نوم صاحب جان دی ستاسو ډیره مننه کوم پر یاد ټی وی ستا د کتونکو یقیناً چې ستا زیار ته ډیر په درون نظر ګورم ته چې کوم کړاو کې ته چې کوم رسکي کارونه کې ته ګران کارونه کې نو موږ ته په دې لږ لږ کارونو بلا ستونزې بلا مسلې راځي پښتانه ناپوه بې شعوره خلک دی که ته وله اصلاح کې یو سړی به ښکاره غلطي کوي په دې لاره به روان وي خو که تا ورته ووایې چې دا رول غلطي کې نو هغه درسره جنګ کوي هغه دا نه وایي چې تا خدای وبخښه زما خامي یا زما غلطي دي ماته په ګوته کړه هغه درسره جنګ کوي اس بیسا ارنې غږی اس بیسا رشکه به راروان وي په ارن بې ګوته ایښي ما لس کاله په دوبی کې ګاډۍ چلولې دی دلته چې یو ورځ کې یو ډریور سور ارنې غږی زما ری قسم وي که ما په لس کاله کې زور ارنې غږی کال به تیر شي او کال به راشي ته په دوبی کې ارن وانه وري او که ارنی نو پټول وګاړو کې غټو وړو کې یو شان ارند ټی د کارن دی دلته رشکا بدر پس را روانه ته بوچ جیز دی او کړه ریل گاډی دی او کړه ټریلا را پس را روانه را اچ روس تو ګوري نو غا رشکای او هغه ته داسې اوچت ختلې ته به وای جوړ د ټوله دنیا د په اختیار کړه نور سکه کوته خبره کې غ جنگ کړه سره
الله دې موږ د جنگونو نه وساتي، الله دې پښتنو له شعور ورکی او په تاسو پری نو هم ستاره مننه کوم شهید خان خوشاله وسی. اندلیب صاحب دا میلو کې کوګورې دې مداریانو ها جی په دې پیټارګو کې بنکړي ها جی دې کې ساقي کدي یار هغه ځان لې ولا بجوړ کړی زما هغه سره هم په دې بلا شروع نه دی یو میلې ته لړم یو مرداری راغله او نوې غونتی راغله او پیښور نه راغله او یو کانګړی ماران وسره او یو دیر څلوېښت به وپکې قسم قسم وپکې ما هغه ماران کتل هغه وی وار وکړه ما یې خاجي وی زما د مزدورۍ وخت دی هغه یو پرنټ تعویز راویست پرنټ شوی او کاپي او دوره کاپي وسره تعویز په هغې کې دا چارکوټ صورتونه لیکلي او نورې پکې څه آیاتونه لیکلي او هغه پرنټ شوي وو هغه یو دوره پیړ وسره هغې راویست او وی دا یوازې د هغې هغه اهمیت او هغې هغه صفات وکړل چې دا په کور کې نو دشمني به نه راځي مار به نه راځي او ستا خطره به نه وي او دا چل به نه وي دا چل به نه وي دولت به راورېږي او بنیتا به دې د کوره وځي دا بلا صفتونه یې د هغې وکړه خلکو له ذهنونه جوړ کړل بیا وی دا په سل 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 وی ګرځول ډېرو خلکو پیسې راوستې سل سل روپۍ باندې واغوستل چې پوه شي د سلو سلو والا خلاص شو نو بیا راغی وی اوس دلته ډېر خلک دی وی چې هغې سره ای د سلو وس نه لري نو وی داسې چل کوم چې دا پنځوس زما له طرفه او پنځوس په تاسو راکړئ او پنځوس دته پرېږدم نو بیا په پنځوس په نیچا چې په سل سل اغوستي وو نو هغې بیا پیسې راوستې نورې دوه دوه واغستې اوس په سل دوه دي هغې یو کار وکړ یو لیکې راوستې هغه ګڼې نه راوستې وي ته د مار نه یېرېږي نو وی او وی ډېر زیات تیارېږم تعویز یې ور لاس کې ورکړو او یو غټ مار راړه هغې ورې سټه واچو وی هغه وی یېرېږمه تعویز دې راڅخه یاره چې دا خبره وکړم ما ته هغه خبره ما دا دې خود ګمرا کول کوي ما هغه هر څه پرېښودل هغه کانګړی هغه ماران نه هغه لکه شوتل بنده نه لري شوتل لړم او داسې لکه واښه چې راخلي داسې مې راواغوستل او داسې داسې مې کړل ما سره خو تعویز نشته راته څه کوې یار ما ته خو خلک بل بل طرف تاړې ما دا غریبانان دي ګوړلې له شل روپۍ را وړي دې په تعویز واخلې ادی بیا دا کسې هغه جن ما داسې مکوه مار بیرانی ولې ما لوی غم به جوړ کړي داسې ما مکوه موږ د تعویز قدر کوو تا پی آیاتونه د قرآن سورتونه دي بېلیکلي دي خدا خو په لس روپۍ پورو سټیټ دی په یو روپۍ پورو سټیټ دی نو ته په لس خرڅ کا په شل یې ولې خو خرڅوم دا قرآن خرڅول دي او که بیا خرڅې نو څه مناسب نو ته په سل سل روپۍ یو یو ورکه کنه لکه نو هغه خدا سي کوي لکه او دغه ته ناست دي دغه خلکو ته وامه او هغه د هغه ډیر کار دای چې دا هغه دغه خبرې کوي چې په ځوانۍ کې داسې چل کړی دی او داسې چل کړی دی او اوږدول کوي او لویول کوي او پړ خپل ځان امانت ساتل پکار دي او خالص خوراکونه کول پکار دي د ګندونو د چیپسونو د دې مونورو دا اوس دا پیپونه دوره دور راغلي دي واړې داسې راخکېږي کې څه داسې سیزونه وي چې هغه خولې ته دې که چی ووته وایي او شی له ماله اورېرمې داسې ما ټول را د خولې خوند خرابو نو دغه سیزونه دي نو پکار دي چې موږ خپلو بچو ته په دې پوه کړو بل بچې لږ ځان سره کېنوه ماسخوتانې کېنوه د رضې کېنوه پوه کړه وای بچی داسې چل دی پرون هغه دی کې داسې چل چې هغه دی سلور ویشتل دغه دی سلور ویشتل سټیپا کې پنځه ډوب شو په سباسین کې لس ډوب شو روزانه یا څوک ډوبېږي یا سوابای کې خو بل کار نشته وروره مخکې به سوابای د امن ځای اوس په سوابای کې روزانه ډزې دي تا ولیدل په یو ډکې په باندې رای کې سلور کسه وویشتل او داسې داسې الکان مړ شو چې یقین وکړه دې په فیسبوک تصویر ته وګورم نړۍ را ډک شي او دا خلک څنګه دی په دې سينو کې زلونه دی او غرګي دی یار دی راځي او اس به سره خلک مړی د مونږ خو بل چا دشمن ته جات دي ته پښتانه خپل کې بل لړیر دی مننه دي خوشاله اوس الله دې روغ درزه خو خبرې شروع کوم نو ریډیو هم بیا غږی کوم مننه خای استاد یاد چپی د شمار اوتی آیا دا استاد یاد چپی د شمار اوتی اوس مه هو سلی د کار اوتی او خلک د یوزی د بل نوزی خلق د یوزی د بل نوزی اوم د نرخه اوم د خار اوته او ما سترګو کې پوی پډاک مې پلکی کو اسی ور پسیره بار اوته ما سترګو کې پوی پډاک مې پلکی کو اسی ور پسیره بار اوته او یار زما د زړه خبره واورې دي زړه نه د نظر پلار اوته اسی اندلیب صرف د شاعری خو یا د حالاتونو انسان تنگ شي د حالات مطابق یا شي کینا متا زویش کړه کو حالات مجبور کړ شاعر طرف صابر استاد وای چې هر شاعر شک وی دا خبره دی منم لیکن دا ضروری نه ده چې دې هر شک شاعر شي ښا دا ضروری نه ده
شعر دا ستاسو خبره بالکل درسته ده مینې سره ډیر زیات مناسبت ته او مینې سره ډیر تړون دي خامخا په زړونو کې دغه مینې وی او شاعر زوام چې اوس با سره په دې د ډیرو خلکو اختلافي زیبا او نرونه ټول زده کیږي کاغه رباب ته او کاغه دبله ده او کاغه ډاکټري ده او کاغه د دنیا سور او نرونه چې دینو چې ته تعلیم وکړي د هغې زده کړه وکړي کینی نو هغه به زده کړي خو شاعري 50% کم از کم د الله ورکړی دي او 50% چې د دلته مشاعرو کې تنقیدي اجلاسونو کې شاعرانو ادیبانو مې پلونو کې کینی نو شاعري به دې ورسره تکړه شي خو که یو سړی وایي چې زه به شاعري زده کوم نو زه دا خبره نه منم یو ډاکټر به آپریشن کولی شي او زاړه به بدلولی شي خو که ته ورته وایي چې شعر ولیکه نو شعر به ولیکي خو ښکلی به نه وي ځکه چې هغه شاعر نه دی هغه شاعر نه دی نو د شعر دپاره مینه ضروري ده او ضروري ده یعنی اندلیب صاحب مینه کړې ده مینه ټول خلک کوي او رحمت شاه سهیل صاحب وایي چې بې مینې ژوند هم یو عذاب دی ولې ژوند د مینې سایل شپه ورځ دی لوبې د انګاره سره منصور په دار ځوړند او مجنون خلکو په کاڼو وویش کیږي همدا د محبت د ګنا انګاره سره نو خامخا مینه چې ده که نه دا د زړه نه نفرت ختموي نفرتونه ختموي زه تا ته د مینې یو مثال در کوم ملکه په دنیا کې د سنه کرکه راځي کرکه نو هغه د الټو نه راځي چې څوک هغه دی الټای کوي ما غوږې ګوتې ورکړې ګورم نه او که مې وکتل یا مې واورېدې نو هغه به کله کوي ما به ورته مخکې کړي بخنه دا بچي چې زما وشو که نه نو ارمان او ګران ماله په دې ګریوان کې الټای کړي دي او په دې لپه کې چې موږ به وي طلایي او پوم او سادر خانه شي دا لپه به مې ورته داسې نیولی او د هغه یو الټای به مې وړي زما زړه نه هغه د الټو هغه نفرت ختم شو ما له اوس د الټو نه کرکه نه راځي دا اولاد د مینې سره ګنې نور ماله د هېڅ نه کرکه نه راځي خو د دې نه به راله ډېره زیاته کرکه راتله خو لېږي وایم بیا توکانې ټول رد به مې توکانې توکل نو مینه نه ده دا چې د په زړه کې وي که نه او ښکلي خوښ ته وي ستا د رب پیر مودم خانه لال اندام د لال جوهر دی هر اندام د ښکلو ښکلو ښکلي مخونه چې دي دا د الله خوښ دي او ښکلو مخونو سره مینه کول پکار دي هر چا سره مینه کول پکار دي ښکلي سیزونه دا خلک هر یو سیز دا ښکلی ګوره دا لیټونه خلک ښکلي ښکلي راځي سو په ښکلي چې ښکلي وایي چې نظر اخلي دا ټیلونه خلک لګوي دا دغسې وم دا وګوره دا ښکلي وایي چې دا ښکلي دا دوکان د دوره ښکلی کړی دی وګوره په ډیکوریشن څومره پیسې لګوي خلک د دې دپاره ښکلي ښکلي کپړې خلک ګرانو ګرانو درجانو باندې او ګرانې ګرانې کپړې اخلي یعنې کپړې خو که دې ساده غوندې واخېستې لکه زما په شانتې او پر چا دې جوړ کړي نو هم دا بدن پکې پټي زما یو استاد هغه موږ له یو المارۍ رضوان استاد المارۍ جوړه کړې وه نو هغه هغه شاګردانو هغه شی لږ الټه لګولی و نو غرسې پټ کړي نو چې هغه راغې غوته وکړه وته دا ملکه څه کړي دي ما ویلي استاد وي دا خو غلطه ده وي دا بل شان لګول وړیا کته سره ولې بره کړې ما په دې خو ته پوهېږي نه پېزه پوهېږم نه پې دا نور خلک پوهېږي هغه وینا هغې ته ویشا به اداره کولا وکړې ما اوس خو دا لګېدلې ده او ډېر ټایم هر څه پېروانې هغه ما ته وي پې دا پرتوک کدي اړولې واچو نو هم پکې بنده پټي ښکاري نه پکې خو وي چې څوک دې ګوري نو وي به چې دا اړولې اچولې ما ته وي دېله چې څوک را دې ته ګوري نو وي ما پسې به خبرې کوي وي دا چې ما سمه کړې نه ده زه پرېږدم چته وي د بجلۍ نه بټن کته دا بل شانو لګې چې په بره کې او دې لګي چې په کته کې مړېږي نو هم دا بل ببلېږي خو وي خلک به ټول دې خبرې کوي نو په کار دا دي چې موږ دې ښکلی سپا سوتره ژوند تیر کړو سپا ماحول دې معاشرې له ده او د بوټو کرلو موسم دی زه ستا دې کتونکو ته هم وایم د خپلو کتونکو ته هم وایم چې د بوټي په اهمیت د ډکې په اهمیت خلک خبر کوي چې د ډکې څومره پایدې دي دې معاشرې ته او د انسانانو ته یو یو غټ ډکې نه دي غټ ډکې د په منونو خارې ځان ته راښکي خپل جولای کې ضایع یو ماته اکسیجن را پرېږدي او موږ ته سپا ماحول راکوي نو پکار دي چې په خپلو حجرو کې په کورونو کې د نیر په غاړه د لارې په غاړه د جومات په منځ کې اوس په نثرو کې ښکلي ښکلي ډکې دي په دوه څلور کاله کې ته غټ ډکې جوړېږي په ګملو کې خلک مالټې کری په ګملو کې خلک انګوران کری پا
په ګملو کې مرچ کې او کریلی کری په کورونو کې وکړي په کورونو یو به بازار د تلونه خلاصي بل به ماحول د صفائی صفا اکسیجن برتره پری دی ماحول به ته صفائی او پښتانه دي کنه زه اکثر دي ځنګلو کې دي مرغای پاتې کیږي دي ځنګلو کې د زناور پاتې کیږي هغه پکې غلم کوي ای پکې میتیادم کوي خو ځنګل پاغي نه ګند کیږي او چې لس کته انسانان لړشي او کیلی اخری پوسته کیو غور دیو پلی اخری پوسته کیو غور دیو چی پسونه اخری تیلی او چی را پاس دیو نا دیر ایران کری بلکل دیگه چی شعور خو بیا من کی نیشته گنا چی شاپر کی واچو یا کالای کی واچو او چی تب کچری زایی نو پاقی کی ورو دیگه شعور من کی نیشته من اجرا غو وشپتی رو پا کار داری چی لکه دا پا من ار یو باندی جاپان دا دنیا دا طول نا سپا ملک تی دا طول نا سپا ملک تی جاپان جاپان داسې سپاره چې هر جاپانی سار راپاسي نو که ایس ایچ او دی نو هغه به خپل ایریا سپا کوي او که سپایي دی هغه به خپل ایریا سپا کوي او که جج دی نو هغه به خپل ایریا سپا کوي ما غرض په دې فیسبوک کتل شاید خان جاپان کې یو سړی هوټل ته لړ نو په جاپان کې به داسې ډېرې کمې هوټلې وي چې په کې سیونګ پول نه وي د لامبلو ځای په کې نه وي هغه سړی لیکي چې زه سیونګ پول ته ورکوز شوم نو ما له ډېرې ټینګې متیازې رالی نو یې ما په سیونګ پول کې وکړې او یوازې هم وایي چې دوه منټه تېر شو د اوبو رنګ بدل شو د اوبو رنګ بدل شو د اوبو رنګ بدل شو وایي یارنې وغږېدې ما پسې هغه خلک راغی نو وایي دېره ویستم وایي په بل چا مې راغولې هم نه شو چې دا ما نه دي کړي یوازې هم زه وایي چې راغی ما لې دې کاونټر باندې راوستم زما پاسپورټ کې ولیکل چې ده په سیونګ پول کې مې تیارې وکړې نورې ما ته هیڅ نه وې دېره هوټل نه راویستم یو میاشت وې زه په جاپان کې وګرځېدم یو میاشت ما ته هوټل کې کمره ملاو نه شو چې چاله مې پاسپورټ ورکړی به وکتل نو راته چې تا په سیونګ پول کې مې دیادې کړي دي وې تر دې پورې چې زه په جاپان کې میاشت تېر شوم ما له چا سره اکول نه نو وې چې کلي ته راتلم واپس نو چې ایرپورټ کې مې پاسپورټ ورکړو نو ما ته وکتل چې تا په سیونګ پول کې مې دیادې کړي په یو میاشت کې ټول جاپان زمانه خبر شو چې زه په سیونګ پول کې مې دیادې کړي او زه یې په جاپان نه راوستم او چې راتلم په ایرپورټ کې نه ما ته وی چې دوباره ته راځي نو جاپان ایرپورټ کې بتا نه را پری دي ته بیا دلته تکلیف مکه او مرادا هغه ملکونه به ترکی نه کوي مونږ خو دلته چې کم دی راته ځای میلاو شي نو بس دا پکې نشته چې دا دادی او دا دادی الله دې پښتنو له شعور ورکي الله دې تعالی ډېر عمر درکي ډېره مننه کوم دي خوشاله و باد اوسې مننه.